خو دلته مونږ ووایو چې دا سټور پروسیجر خو دلته په جنرال سینټیکس کې دا کیورډ سټور ورسره مونږ نه لیکو نو دلته څه ورته پروسیجر نه یي سټور پروسیجر ورته یي ځکه چې دی مونږ سره د ډیټابیس په سیسټم کیټالاګ کې د ډیټابیس یو ایلیمنټ دی اوس پې وکړو چې کله زه یو ډیټابیس کریټ کړم آیا رښتیا دا د سیسټم کیټالاګ کې په سټور پروسیجر د ډیټابیس ایلیمنټ دی او که نه او بیا یې په مونږ اپلای کوو دلته به زه راشم ما ولیکلو کریټ ډیټابیس فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو پروسیجر ډیمو په نامه باندې یو ډیټابیس مو جوړ کړلو دلته راولم رن مکړو کریټ شولو دلته به زه ولیکم یوز پروسیجر ډیمو دغه نه به دا رن کم رن مکړو دلته به راغلو دا به زه ریفریش کم چې ریفریش مکړو دلته تاسو کتای شو چې راغلی دی سټور پروسیجرز دی که نه نو دلته مونږ څه وویل اوس ما هیڅ شی هم نه کړی صرف ما ډیټابیس ما ورته وویل چې د ډیټابیس انټرنل د سیسټم کیټالاګ ایلیمنټ چې پاکې ټیبل دی ویو دی سټور پروسیجر دی فنکشن دی اوس په ټیبل کې انټرنلی بیا څه خپل فیچرز وي چا کې مونږ ټریګرز وکتلو زه به دلته راشم اول خو دا چې فی الحال ټیبل نشته زه چې دا سټور پروسیجر اپلای کوم زه بیا په یو ټریګر یو ټیبل به اپلای کوم نو دلته به زه زر یو ټیبل ولیکم فار ایگزامپل کریټ ټیبل ما ولا څه نامه ورکړه ما ولا نامه ورکړله امپلوي نه بعد ما دلته ولیکلو امپلوي آی ډي انټیجر دا مې چې کړلو دا مې پرایمري کی کړلو ورسره مې چې کړلو دا مې آټو انکریمنټ کړلو آټو انکریمنټ شولو دا به زه لاندې راکوز کړم چې لږه ویزیبیلیټي سمه شي دا به زه بند کړم دغه نه بعد به دلته زه ولیکم امپلوي نیم دلته به ولیکم ورچار سره سره دلته به ولا سایز ورکم فار ایگزامپل ما ولا سایز ورکړلو دلته مې چې کړلو نوټ نل مې کړلو دغه نه بعد به دلته به څه وي دلته مې ولیکلو جینډر مې ولا فار ایگزامپل چې کړلو کریکټر مې کړلو کریکټر مې ولا 10 کړلو ډیفالټ ویلیو به ولا ورکم ډیفالټ ویلیو مې ولا چې سیټ کړل ډیفالټ ویلیو مې ولا سیټ کړل میل ډیفالټ ویلیو مې ولا میل ایج کې مو چې ولګالو انټیجر او په دغه باندې مې چیک ولګالو چې ایج به مو سره ګریټر ایکوال ټو فار ایگزامپل 30 وي نو دا مو یو ټیبل کریټ کړلو دلته مو کامان لګالې دا یو ټیبل دی دا زه نه رن کړلو چې رن مې کړلو دا ټیبل کریټ شولو که دلته زه ریفریش کړم نو تاسو کتای شو چې دا ټیبل راغلو دلته مو سره اوس که دا ټیبل زه ایکسپینډ کم نو دغه په انټرنل په دغه ټیبل کیټالاګ کې مو سره ټریګر راغلو کریټ کړی خو منه انډیکس راغلو انډیکس په مو سره اتوماتیک په دغه کې مو پرایمري کی اډ کړی نو په پرایمري کی کې به څه راغلی پرایمري کی اتوماتیکلی اډ شي مو سره که زه پکې نور کیز واخلم یونیکلی کی واخلم یا پکې فار ایگزامپل فورن کی واخلم نو به مو سره دلته اډ شوي فورن کی پکې نشته به پکې نه وي خو په ټریګر هم فی الحال مو نه کریټ کړی زه به دلته څه وکم زه به فی الحال دغه کې انزرشن وکم څه ما ولیکلو چې انزرټ انټو ځکه چې زه چې کله هم د دغه باندې دا ټریګر پروسیجر اپلای کوم نو ما سره به دغه کې ډیټا خو څه وي که نه د ډیټا لپاره به دلته زه ولیکم امپلوي آی ډي مونږ سره بای ډیفالټ دی نو ما امپلوي ایج دا دوه ولیکل فار ایگزامپل ویلیوز مو ولیکل دلته مو ولیکلو چې برکت او چې ایج مو ولا ورکړلو 31 کاما بل مې پکې ایډ کړلو فار ایگزامپل یاسین ایج مو ولا 33 کړلو فار ایگزامپل دلته مې یو بل کړلو اکرام دغه مې ایج چې کړلو ایج مو ولا 40 کړلو یو بل مې کړلو فار ایگزامپل دلته مې کړلو محمد احمد او دغه مې ایج چې کړلو ایج مو ولا کړلو 31 خدا ریکارډ پکې مو انټر کړل په انزرټ باندې دا ځنه مرن کړلو چې رن مکړو تاسو کته شو د مو سره انزرټ شول دلته به زه چې کوم زبې په سلیکټ باندې سلیکټ سټریک فرام مو ولیکلو چې امپلوي اوس دا د ځنه مرن کړل نو دلته به مو سره دا ډیټیل راشي دلته چې شو دا څلور ریکارډ انټر شوی زه غواړم چې زه دا په سټور پروسیجر باندې دا ځنه ریټریو کوم دا ډیټا دا کويري ونه لیکم چې زه سټور پروسیجر کال کوم چې دا ډیټا مو سره راشي دغه لپاره به څه وکم وندلته هم لیکلی شم خو بهرحال د امبیګوټي ختمېدو لپاره ما یو نوې وینډو واخیسته دلته ما اول څه ولیکلو ومې لیکلو ډیلیمیټر کې مې څه وکړلو فار ایگزامپل د فارورډ او دلته به زه څه وکم زه به بیا ولیکم چې ډیلیمیټر چې رانه هېرېږي نه ختم مې کړلو دلته به زه ولیکم چې کریټ نه بعد به زه څه ولیکم زه به ولیکم پروسیجر خو دلته ګوره که تاسو پروسیجر وکړو چې پکې نشته دی ګوره زه ریفریش کوم چې پکې نشته دی ما ولیکلو پروسیجر
دلته به څه ولیکم دغه به څه نامه ورکم دلته به ولا ورکم all underscore record او دلته به ولیکم EMP ما سره د امپلوي ټول ریکارډ دلته به زه ولیکم چې begin او دلته به زه ولیکم چې end او دلته ما چیک کړلو دا ډیلیمیټر مې پسې ولیکلو مطلب دا به دلته دا سټیټمنټ به ما سره برابر شي select static from دلته به زه ولیکم چې امپلوي څه شي کې مسله خدا سپیس پکې مانو ورکړی خدا ما سره چې شولو دا به زه اوس اگزیکیوټ کم دا به زه وکسم فار ایگزامپل دو ځنه ما دا رن کړلو چې رن مکړو تاسو کتای شو دا سټور پروسیجر چې شولو دا سکسسفول اگزیکیوټ شو کمپایل شولو که څه ایرر پکې وای نو ایرر به وخاله وای دلته تاسو کتای شو په سټور پروسیجر کې چې راغلو سټور پروسیجر راغلو کنه چې راغلو زه به راشم دغه ډیټابیس د خپل چې کوم ځای کې ما دا کوډ لیکلی دلته به زه ولیکم چې کال نه بعد مو ولیکلو all underscore record underscore مطلب ما نه ما لنډه ولیکله ما اوږده ولیکله که لنډه تاسو ولیکم تاسو سره به همدا کار کی خو ما وله مینینګفول نامه ورکړله ښه EMP دی دلته ښه دا اوس چې شولو دا اوس ما زه کال کوم دا ریکارډ دا اوس دنه مرن کړو چې رن مو کړو دلته تاسو کتای شئ ما سره چې شو ما کار یې وکړو که نه چې کوم دا اوس ما په ډیفالټ پیرامیټر چې خو مولا ویر نه کړلو که زه مثال په طور په دغه کې وغواړم چې مولا دا راواله په دغه کې نو دا خو په دغه ځای کې ما نه کړی زه به کسټمایز کوم زه به دا کوم مخکې د دغه نه چې تاسو په پیرامیټر باندې پوه شو دغه کې څه ډیټیل دي موږ سره درې قسمه پیرامیټرز موږ سره درې قسمه موډ د پیرامیټر دي چې وایي موږ سره ان دی بل آوټ دی بل ان آوټ دی څه شی څرنګه استعمالیږي مخکې را درومي په دغه باندې پوه شولو چې موږ په ډیفالټ کې یو کویری په څه شي کې ولیکله مونږ ولیکله په ټریګر کې په سټور پروسیجر کې دننه او هغه سټور پروسیجر مونږ په کال سره چې کړلو کال کړلو ښه ګوره دلته مونږ سره یو ورډ شته د ایگزیکیوټ والا خو په ایگزیکیوټ باندې به دا نه کال کیږي ګورو چې په کال کیږي که نه کال کیږي ځکه که تاسو خیال وکړو دا څه شولو ما سره دا شکل ګرین شولو که نه اټ مین چې دا کیورډ شته دی او دو ځنې زه ګورم او دلته ما دا کویري ولیکله دلته کې څه په راغلو ایرر میسیج په راغلو که نه بهرحال زه به یې رن هم کړم چې څه شی کې چې رن مه کړو ښه کالن نه به زه سیمي کالن مت کړلو بیا مې څه کړو بیا هم دلته څه یی ایرر ورکوي دا سینټیکس مطلب دا چې د سټور پروسیجر د کال کېدو لپاره په MySQL کې به ته څه شی لیکې ته به کال لیکې په ایگزیکیوټ باندې نه کېږي یا زه ګورم چې EX دلته موږ سره دام یو ورژن دی دا خو بالکل سره شته نه دی په دا باندې کال کېږي خو زه به تاسو ته 4 DBMS اختر نه بعد انشاءالله انسټال کوم ورته وی کوم آ کې بیرته بیا په دغه ډیفرنټ په دغه ویریشن سره هم وخم اټ مین چې موږ سره دا چې کوم ورژنز دي دا په دغه کې نه سپورټ کېږي دلته ته نه شي رن کولی ښایي دغه نه بعد یې موږ سره څه شی دی ښه کال کېدو ته به یو سټور پروسیجر کال کې څرنګې کال دغه نه بعد چې کومې پروسیجر MySQL سینټیکس داسې دی کال بیا پروسیجر نیم دا ډیفالټ چې کوم پروسیجر دی ډیفالټ په PostgreSQL کې به EXEC پروسیجر نیم به ولیکي او په MySQL کې به ایگزیکیوټ ولیکي او بیا پروسیجر نیم ولیکي همداسې موږ سره په هغه کې هم دی په اوریکل کې هم دی نو دا موږ سره سینټیکس دی د کال کېدو مطلب چې تو چونکې موږ سره سټور پروسیجر موږ وي دا په خپله نه کال کېږي دا به کال کېده نو د کال کېدو انوکیبج انوک شي نه بعد به دا کار کېږي نو هغه لپاره موږ سره دا سینټیکس دی دلته به زه راشم فار ایگزامپل دا خو موږ الریډي وکتلو ګیټ آل ریکارډ که ته وغواړې چې یو سلیکټ والا سټور پروسیجر جوړ کړې او بیا ته څه کې ته موږ ونکتو کالم کړلو دا په دا طریقې سره ته څه کولی شې ګیټ آل ریکارډ یا چې څه نامه ولا تا ورکړي دی سینټیکس ولو ښه اوس دا خو موږ په څه شي باندې وکتو دا موږ چې کوم کمانډ لاین کوډ په هغه باندې وکتو که زه وغواړم چې زه څه وکړم زه د MySQL چې کومې موږ سره GUI دی دا استعمال کړم په دوو طریقو باندې شي فار ایگزامپل دلته زه څه کوم زه په بله طریقه باندې یو سپیسیفیک غواړم چا راولم اول خو دا چې په دغه سټور پروسیجر باندې به کلیک وکړي رایټ کلیک په وکړي دلته ما سره څه راځي کریټ سټور پروسیجر دویمه خبره دا چې دلته به دغه مینیو له راشي په د مینیو کې دا نمبر آپشن چې کرسر چې په ګوره دا به زه بهر کړم ځکه چې دا ایکټیو دی دلته راغلم
دلته چې ولیکلو create a new store procedure in the active schema in the connected server. For example په دغه باندې مکلیک وکړلو چې کلیک مو وکړو چې وکړلو دا کوډ مو ته اتوماتیک ولیکل شو خو دلته ورسره چې جی واي چې رامغلو دا که زه وغواړم چې زه په خپله باندې راولم دلته به زه څه وکړم او ما زه په جی واي باندې کوم. فور ایگزامپل ګیټ آل ریکارډ ما ولیکلو ګیټ آل ریکارډ مو کړلو دلته راغلم دلته مې څه وکړو دلته مو ولیکلو چې سلیکټ سټریک فرام کوم یو ټیبل نه مونږ سره امپلوي نه امپلوي ټیبل نه او دا مو سره څه شو اوس دا ولیکل شو چې ولیکل شو دا ځنه به اپلای کی چې اپلای کی نو دلته تاسو کمپلیټ هغه سیګنیچر وخلو ګوره مونږ ډیلیمیټر لیکلی و کنه دلته تاسو کته شو ډیلیمیټر راوستلې دی خو دا ډالر لیکلی کته ډالر لیکو کار شي لیکي بای ډیفالت دلته ډالر لیکي او په لاس کې بیرته سیټ کړی دی دا به زه چې کوم دا به زه اپلای کوم چې اپلای مکړلو دا څه شولو دا کمپلیټلی سکسسفولي اپلایډ شولو زه به دا بند کم زه به راشم د خپل کوډ لا واپس په دوزه کې مو سره چې تاسو کته شو ګیټ آل ریکارډ په نامه باندې یو مونږ سره چې راغلو یو سٹور پروسیجر راغلو دلته به زه ولیکم ګیټ نه بعد آل او آل نه بعد به ولیکم ریکارډ او دا به زه د ځنه شي کوم ایگزیکیوټ پکم چې ایگزیکیوټ وکړو ماغه سیم کار وکړلو چې کوم مونږ په خپل لیکل شوی کوډ سره کړی وو اوس په دغه کې بیا مخکې فردر مختلف قسم نور اپډیشن بمي خو بهرحال چې کوم مونږ سره ډیفالت سٹور پروسیجر دی په کوډ سرنګ جنریټ کیږي په جی واي سرنګ جنریټ کیږي بیا مونږ ایکسس کوو سرنګ مطلب کال کوي سرنګ یا انو کوي سرنګ دا مونږ په دغه کې وخت او مخکې به ان شاء الله چې کوم نور کاری هغه په نیکست کلاس کې وکړو اختر نه بعد